السلام علیکم ملګرو جان خان مو امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک په دوستانو نه باندې یو ویډیو ګورم چې دا ویډیو مو کتل نو حیران بم شي خپه بم شي افسوس پم کوي شر دا څنګه ویډیو دا ویډیو ډېر مزدار ویډیو سره اخر پورې ګورئ یو میسج پکې دی حقیقت پکې دی او بیا په خبرې کو او دا ویډیو چې کومه ده یو مزاح هم دا ډېر افسوس هم بکوز که تاسو په پیژن چې مولانا بجلیګر صاحب هغه به چې کله دا شان ته بیان کو او یو دا شان یو ستیټ ته ورلې یو ستیټ تال ته کوم بیان وکم نو پای کې به چې کوم د اسمر مشران کشران ناست او هغه به او خندول او خبره به د سوکړل چې هغه به یو سړی ته ګوتونی ولا نه بالکل اسړی کې به اک شانتي چلو اک بیان به دا هغه بار کیو راځي نن دا هغه شان بار کې چې کوم د اوکس ډوپلیکیټ ته هغه شانتي چې کوم د بیان کړي دي او دا شان ډیر خلک ورته راټول شوی څنګه چې بلیګر سپ ته راټولې دل دا شان راټول شوی دی او دا په اواز کې چې کوم دی دا شانته کې دغه کړي بیان راځي چې زه موږ رم تاسو موږ خو سواد پنځه لازم شیر کین چې افسوس پدې خبرو کوچیرا څنګه دا شانته خلک د دنیا نه لاړه چې به دا شانته مسلې کولې چې خلک په خندول او ډېر خپل خبرې به کولې ډېر خپل مسلې به کولې ځکه چې د حقیقت نه به ا خبره ډکې وي راځي دا په چې کوم د کس تا بیان کړی دی دا را سره ګورې زه موږ تاسو ګورم لازم سره ویډیو شیر کړئ پاکستان میں رہنے والوں کو بجلی اور گیس ہے مانا صدر محترم زما خبرونو کشرانو مشران او یا کال وشو چې دا کشمیر مسئلہ حل نشوا دوستانو دا یو کلپ ویډیو تاسو ما سره وکتله دا د مولانا بجلیګر صاحب داشن ډوپلیکیټ کړی دا په اواز کې چې کوم داشن ته کې یو بیان کړو کومنګ دی خو سوچو کو داشن ته کې زمنګ دغه مشران چې کو او بیا داشن ته په ټول مليانو کې مولانا بجلیګر صاحب اوبم چې کلا شانت کې یو ځی ته لاړل ولته کې باغه کم دغه بیان کوم نو هغه ته ډیر خلک په توجه سره ناست وي ځکه چې هغه کم خبره کوله نو هغه به د مزاح دم ډکه وا واکه به یو حقیقت ځکه چې هغه سمره مسلې کړې یا سمره شن پروګرامونه کړې نو هغه به نه د یو دغه تلو سیاست په خبرو کې تلو هغه به چې کم نه ک پولیسو کا به جرنلو کا میجرو کا به اریو کس هغه ته به ګوت نیوله او هغه به چې کم کنزلې کولې آی چې کم دا کنزلې به د مزاح نه ډکه وکړن سبا موږ ګورو دا شانت کې نور را پیدا شوې مولیانو او هغه د سکنزل کې چې ډایرک هغه د دغه جمعات کې یا دغه کمزه کې چې ناستي دا هغه د ویل نه ځکه چې هغه د سکه چې ډایرک اکاس ته ګوت نیسي نو مولانا بجلیګر صاحب دی الله پاک به خیا بدسته یو بیان کوم اوبه د سکه کم د کنزل کولی چې هغه خلکو خاندل او هغه کنزل به چې کم د اکاس کې لازمی وي ځکه هغه د پاره کلمو د مرګرو لازم است چې کم سمره کې د ویډیو شیر کړي او هغه مولانا بجلیګر صاحب ته سمره نه کې هغه ته د واګانو کې چې الله پاک دا شانت بیا دا شانت او سیر ولی دا په شان دا شانت کسان راشي او دا کشن بیانونه کوي ځکه چې ډوپلیکیټ تاسو आवाज واوریدو ډیر خپل आवाज کړ دا په بیان کې او دا په اړه کې خپل خبرې کړې ځکه ډیر خلک او خندول سمره کې ملګرو راځي مې سره ویډیو شیر کړي سمره نه کې دې شي